د ثور په ومه له کمونیستي کوتاه وروسته افغانستان د ثور له کوتاه وروسته په افغانستان کې کمونیستانو داسې ظلمونه ترسره کړل چې تر اوسه یې سم او غرونه شاهدي ورکوي. ړندې بمبارۍ په کورونو چاپې د علماو بندیانېدلو ترڅنګ خلک ژوندي تر خاورو لاندې کول چې اوس هم وخت نا وخت تر خاورو لاندې ډله ییز قبرونه موندل کیږي. د ثور ومه افغانستان د یوې تورې ورځې شاهد و او څه کم د 15 لسیزو ناخوالو، زورونو، جګړو، یتیمانو، کونډو رنډو او د هیواد د سترو ناورینونو یوازینی لامل د ثور خونړۍ کوتاه وه چې د شوروي روزل شوو ګوډاګیانو په مشرۍ ترسره شوه. حافظ الامین په وخت کې هم د روسانو نو راغلی چې کله حافظ الامین مړ شو او ببره کارمل راغی، بیا نو کارمل دغه روسان راواسته او د پلچرخي زندان کې چې هر څوک و د زندان موره د قومو مشران د بعضې داسې مخور خلک دا نادرکه کېدل، بیرته څوک نه پوهېدل چې دا کومه څیز. خو یو وخت کې چې بیا د خلکو پوښتنه وکوله، ویې ویلې چې دا پلچرخي زندان کې بندیان و بیولي دي چېرته یې خاورو لاندې کړي دي. کونډې، یتیمان، بندیان، تقریبا 1.5 میلیون شهیدان یو د پولګون په مبحث کې د بین ولاړل چې هغه تاریخ نشي هېرولی، هغه هېروونکي نه دي. ټول ژوندي خلک د پولګون په جریان کې د اوس هم ټول موجود دي، هغه شهیدان مالته پراته دي. د ثور له کوتاه وروسته زموږ د خلکو بدبختي پیل شوه. د افغانستان د جهادي ځوانانو، علمي او روحاني شخصیتونو په شهادت رسول او ربړول پیل شول. په لسګونه زره افغانان له زندانونو، پوهنتونونو، لیلي او ښوونځیو څخه په مرموز توګه وایستل شول او بیا ګمنامه شهیدان شول چې تر ننه یې چا جسد او مقبره هم ونه لیده. که څه هم افغانان له دغه ظلمونو او ربړونو څخه په تنګ راغله، خو کله چې د حافظ الامین له وژل کېدو وروسته روسانو ببر کارمل په خپلو ټانګونو سپور کابل ته راوستو، تش په نامه د افغانستان پاچا اعلان کړل او روسانو په افغانستان باندې خپل فزیقي یرغل ترسره کړ. کورنۍ هغه اړه خو چې زموږ اختلافات و، زموږ شانو دغه حالت ته موږ راورسولو چې زموږ د وخت رهبران نه سره پوهېدله او بل یې کړنې داسې کړنې وې. فرض مثال داسې کړنې وې چې مساواتو په نامه باندې نور محمد ترکي او فرمان صادر کړي چې موږ به مساوات راولو، د خلکو شخصي جایدادونه یې واخیسته بل چا ته یې ورکول. نو دغسې یعنې کړنې وکړئ چې هغه کړنې د ټولنې نه سوې زغملی او د هغه په دویم قدم کې دونې ازادي یې راوستله، دونې ازادي یې راوستله چې هغه ازادي هم خلکو نه سوه زغملی. دغونې ازادي افغانان نه وه ورته آمده. دا یې دوه. دریم هغه څه وه، دا یو اسلامي هیواد دی، اسلامي ملک دی، دلته اسلامي فکر ښه مخته ځي. دلته به غیر د اسلام فکر ماسې وه، بل فکر ناکام دی. دوی د اسلام سره په ډېرو شیانو کې مخالفت کوه. د روسانو د دې یرغل پر وړاندې افغان غازي ولس خپله مبارزه لا تونده کړه او د میلیونونو شهیدانو په ورکولو سره یې د کارمل او ورپسې د ډاکټر نجیب حکومت نسکور او په 1918 کال د دلوي په 26مه د شوروي اتحاد وروستي پوځیان په ټیټو سترګو د بلخ ولایت د حیرتانو بندر له لارې ووتل. بیا پسې یو څه وخت وروسته پسې هغه راغی، د ببر کارمل راغی د روسي په هغه باندې کمک باندې. نو د هغو نه وروسته بیخي ناامنیتي شوله په وطن کې. ډېر خلک هغه شو مهاجر شو، ډېر خلکو په جهاد باندې لاس پورې کړ، د وطن خلکو جهاد یې شروع کړه. نو سپین ږیري حتی چې دغه وسایل نه درلودل، په لورو په تبر باندې یې هغه شروع کړه، جهاد شروع کړه. چې بعد لغه ببر کارمل په وخت کې یا ببر کارمل قواتو سره راغی او افغانستان ته را داخل سه، بعد لغه ظلمونه شروع کړ. کله چې را داخل سو، افغانان وګورئ یو خاصیت لري، په آرامه باندې هر کار در سره مني، تاوان کې در سره شریکېږي. خو که چیرې په زور د ښه خبره ورته وکړه، بیا درته وایي چې نه منم. نو هغوی چې کله را داخل سو افغانستان ته، په زور را داخل سو، هغه ټولو تمام اقشار، تمام اقوامو دغه په مقابل کې سلاد ته لاس که او د جهاد اعلان یې وکړه.
د ظاهر شاه د تره زوی داود خان د خپلو کمونیستانو په ملاتړ ظاهر شاه له واکه لرې او خپله یې ځان د جمهوریت مشر وټاکه چې له دې سره افغاني کمونیستانو یو ګام نور هم خپل هدف ته فاصله نږدې کړه. د داود خان د واکمنۍ لومړنیو کلونه هم د افغانستان د دیني علماو لپاره تر ټولو سخت او د خطر ډک کلونه وه چې ډیر دیني مبارزین له خپله هیواده وتلو ته مجبور شول. کله چې کمونیستانو د داود خان د واکمنۍ پر مهال په حکومت کې دننه پراخ نفوذ پیدا کړ نو هماغه و چې د داود خان د پرځولو هڅې شروع کړې. که څه هم داود خان پرې پوه شو او د کمونیستانو د ځپلو لپاره یې عاجل اقدامات وکړل خو دا وخت اوبه له ورخه تېرې وې او په داود خان یې کودتا ترسره کړه.